लवड़ी काल दोम सेमिस्टर रनो मासिलनो अस्सलाम वालेकुम खुदा दे पीछे रो जोड़ आव दख सेहत लरून की वो सही नन जमंगा उस्तासी द फिजियोलॉजी पर मजमून के नवे दर्स दे रेस्पिरेटरी सिस्टम फिजियोलॉजी तनफसी सिस्टम फिजियोलॉजी दसी पुई की जे हर इंसान ده خپل ژوند د مخ پر مخبول لپاره اکسیجن ته اړتیا لري. هر ژوند دی موجود انسانان خو اوازي دي پرته د اکسیجن څخه ژوند نشي کولی. نو په دې خاطر باندې انسانان مجبور دي چې د خپل چاپیریال څخه اکسیجن واخلي او تر څو غذایي موادو په شتون کې په مصرف ورسوي او خپل د اړتیا وړ ماده چې انرژي ده دا تولید کړي. پرته له دې نه ژوند نشته. نو چې خپله انرژي موږ او تاسې د غذایي موادو د اکسیدیشن څخه لاسته راوړو چې دغه عملیه یوازې او یوازې د اکسیجن په شتون کې سرته رسیږي. خو د بدن په انساجو کې د غذایی مواد و اکسیدن په نتیجه کې کاربن ډای اکساید هم حاصلیږي چې که په حجرو کې پاتې شي د حجرو نورمال فعالیتونه خرابوي. نو په دې اساس د تنفسي سیستم لویه دنده دا ده چې په دوامدار ډول ټولو حجرو ته اکسیجن ورسوي او محیط نه وهلي داخل ته داخل او حجرو کې تولید شوی کاربن ډای اکساید د بدن څخه اطراح کړي. په استراحت حالت کې په نورمال ډول هر شخص تقریبا 250 میلی لیتره اکسیجن په یو دفعه کې مصرفوي او 200 میلی لیتره په اندازه کاربن ډای اکساید د حجروي میتابولیزم په پایله کې تولیدوي. نو په داسې حال کې چې دغه اندازې د تمرین په وخت کې د اکسیجن مصرف او د کاربن ډای اکساید تولید څو چنده زیاتېږي. د تنفس غوره دنده دا ده چې محیط څخه اکسیجن واخلي او کاربن ډای اکساید اطراح کړي. همدارنګه یو شمېر مضر مواد لکه الکول، اسیتون او نور چې په مناسب اندازه په وینه کې موجود وي د بدن څخه خارجوي، یعنی د اطراح یو لاره هم ده. همدارنګه د کاربن ډای اکساید د خارجولو له کبله په اسید بیس بیلانس کې هم برخه اخلي. د دغه دندو څخه پرته یو شمېر نور دندې هم لري تنفسي سیستم چې موږ وروسته تر څېړنې لاندې نیسو. نو تر ټولو اول موږ او تاسې د تنفسي سیستم په د تنفسي لارو د دوی اناټومي یا فیزیولوژیکل اناټومي څخه پاس کوو. تنفسي لارې په دوو برخو باندې ویشل شوي. یو ته وایي اپر ریسپیریټری ټریکټ، دا دی. بل ته وایي لاور ریسپیریټری ټریکټ. اول پورتنۍ تنفسي لارې یا اپر ریسپیریټری ایئرویز، په دې کې ډاکټر صاحبانو پزه شامل ده، اورو فیرنګ شامل دی، نازو فیرنګس او د لارنګس پورتنۍ برخې تر وکل کارډ پورې دیزی کې شامل، یعنی صوتی هوګلو پورې. بل لوور ریسپیریټری ټریکټ دی چې د وکل کارډ د پیل څخه او تر الویولای پورې چې دلته دي رسیږي. د حنجرې څخه وروسته، یعنی لارنګس څخه وروسته ټراکیا راځي، یا ټراکیا ده یا شزن چې د جوړښت له نظره د ونې د ډډ یا تنې حیثیت لري، چې سفلي تنفسي لارې لکه د ونو په څیر د همدې څخه منشا د ونو څانګو په ډول ترې جدا کېږي. ټراکیا لس یولس سانتي متره پورې اوږدوالی لري چې په ښکتنۍ نهایت کې په دوو لویو برخو باندې ویشل کېږي چې دته برانکس وي. میجر برانکس په نامه یادیږي چې بیا هره غټه قصبه یا لوی برانکس او مربوطه سږو ته چې چپه چپ برانکس چپ سږي ته او ښي برانکس ښي سږي ته ننوځي، د هیلس په برخه کې داخلیږي او بیا وروسته دغه قصبات په وړو وړو څانګو باندې ویشل کېږي لکه دغه شکل کې چې تاسو ګورئ.
کله چې د سږو هیلس برخې ته داخل شو بیا په دو سنګو قصبه بیا په چپ قصبه په دو سنګو قصبه په درې سنګو ویشل کیږي چې مربوطه سږو ته مربوطه لوب سه داخلیږي او بیا د لوبر برانکس په نامه یادیږي سږي بیا په سیګمنټون باندې ویشل کیږي چې بیا برانکس په سیګمنټل برانکس باندې ویشل کیږي او په دې ترتیب څومره چې لاندې ځي هماغومره دا په کوچنیو شعباتو باندې تقسیمیږي چې پر آخره ورته ترمینل برانشیل دا ترمینل برانشیل لري چې تر دې ځای پورې تنفسي لارې شپاړس ځله ویشل کیږي د ترمینل برانشیل په یو یا دوه تاسې همدا وګورئ په ریسپیریټري برانشیل باندې ویشل کیږي داسې چې بیا هر یوې دوه نه تر یولس پورې الویولر ټک باندې ویشل کیږي هغه انتریم د الویولر ټک باندې ویشل کیږي الویولر ټک په خپل جدار کې یو څو دانې الویولای لري د ترمینل برانشیل څخه تر الویولای پورې تنفسي لارې اووه ځله تقسیمیږي بالاخره بیا دغه تنفسي لارې د خپل د وینې د رګونو یا پلمونری کیپلریز په واسطه احاطه کیږي د جالو غوندې چې وروسته بیا شکلونه کې درته ښیم تنفسي لارې پورتنۍ برخې تر ترمینل برانشیل پورې د ترمینل برانشیل چې مخکې ما درته وښودل تر دې ترمینل برانشیل پورې داسې پورې د ګازاتو په تبادله کې برخه نه اخلي چې دغې برخې ته کنډکټنګ پورشن یا کنډکټنګ پارت یا انتقالی برخه هم ورته وایي حال دا چې د ترمینل برانشیل نه نیولې تر د الویولای پورې دا برخې د ګازاتو په تبادله کې برخه اخلي چې دې ته ریسپیریټری پارت تنفسي لارې د یو مخاطي غشا په واسطه فر شوي دي کوم چې یو زیات شمېر د وینې رګونه لري چې د دغه غني اروایا ډېر اروایا سپلیمنټ له کبله تنفسي لارو ته داخله شوې انسپیریټری هوا یا شیخي هوا چې وچه او یخه ده مرطوبه او ګرمي همدارنګه د پزې په داخل کې یو شمېر ویښتان شته او په تنفسي لارو کې سیلیټیډ اپیتیلیم شته یعنی اهداب لرونکي اپیتیلیم موجود دي چې دغه جوړښتونو په واسطه انسپیریټری ایر یا هوا یا شیخي هوا فلټر کیږي په دې ډول چې په هوا کې موجودې غټې ذرې د پزې د ویښتانو په واسطه فلټر کیږي او کوچنۍ ذرې د پزې او تنفسي لارو په مخاط کې رسوب کوي او بیا د سیلیا د حرکت له کبله د بلوم یا فیرنګس خواته خارجیږي هغه کوچنۍ ذرې چې یو نه تر پنځه مایکرومتره پورې قطر لري د کوچنیو برانشیول په واسطه فلټر کیږي د یو مایکرومتر څخه کوچنۍ ذرې د الویولای په جدار باندې نخلي چې بیا د مکروفیج حجراتو په واسطه فاګوسایتوس او له منځه ځي اوس زموږ د درس بل عنوان دی فلورا یا اهداب فلورا یا پخپل کې مورته فلورا وایي اوس چې دغه شکل زه درته ښیم چې دا فلورا تاسې وپېژنئ فلورا یا اهداف د وبخي فلورا دوا سیرو الاستیک پانی چې دې په واسطه سګي پوخل شوی دي د یو پوخ په ډول پوخل شوی دي فلورا هغه پردی دي چې دواړه سګي پوخل دي او د دا غشاوی دا دوه غشاوی دي چې یوې د سګو خارجي سطح سره په تماس کې ده چې دې ته وسل پلورا وي او بله غشای جداری پلورا یا پریټل پلورا چې صدری جوف یعنی دغه ټټرې پوخلې د پختیو داخلي مخ د صدری جوف داخلي سطح پوخي پا
پریټل پلورا د هچا بهجس یا ډیافرام پورتنی برخې پوخي دغه کیس مزل ته هم څه ټول د پوسټ په چوي دی د پلورا پوسټ دغه سیدا د ست ټوټو د هچا بهجس پر او دغه زین ټول پوخل شوی دی دستولوژی نظر دغه دواړه ممبرین سلو الاستیک جوړښتونه دي چې یوازې د سږو د هایلس په برخه کې یا د نوم په برخه کې یو له بل سره یوځای شي او په نورو برخو کې یو له بل څخه په کامل ډول جلا دي. د دې په منځ کې یو خالیګه موجوده چې دته انټرپلورل سپیس وي چې د ډېرې لږې انرژي مایع په واسطه اشغال شوې ده چې دته انټرپلورل فلوئیډس وي. دغه مایع د انسپایریشن او اکسپایریشن په وخت کې د سږو انبساط یعنی اکسپنشن او انقباس او کنسټرکشن آسانه کوي او هم د سږو نش د سولیدو او تخریب څخه ساتي. ویسرل پلورا یعنی سږو په مخ چې کوم پرته پلورا ده نشا ده د اټونوم اعصابو په واسطه تعصیب شوې ده او د درد په مقابل کې دومره حساسیت نه لري. حال دا چې پاریټل پلورا د انټرکوسټل نرف یا بین الزولی اعصابو د زیاتو سانګو او هم د فرینګ یا حجاب حاجز نرف په واسطه تعصیب شوی او درد په مقابل کې حساس ده. د تنفس دندې ټکسې تنفس ډیر مهمې دندې لري. اوله دنده د تنفس د عملی په واسطه د غازاتو انتقال دی یعنی تنفس د عملی په واسطه موږ کولی شو اکسیجن د اتموسفیر نه وریدي وینې ته او وریدي وینې څخه اکسیجن د اتموسفیر نه سږو ته او بیا وینې ته او د وریدي وینې څخه کاربن ډای اکساید انساجو ته تبادله کی اسناخو ته یا سږو ته تبادله کی یعنی اکسیجن د اتموسفیر نه سږو ته راځي او کاربن ډای اکساید د وینې نه سږو ته ځي بیا سږو په واسطه بهر ته خارج شي. دوم د وینې د کاربن ډای اکساید د قسمي فشار تنظیم یا پی سی او ټو تنظیم تنفس ډیره مهمه دنده دا ده چې شریانی وینې د کاربن ډای اکساید قسمي فشار یا پی سی او ټو چې څلوېښت ملي متره ایم ایم ای جی دی په دې اندازه کې وساتي چې دغه مقدار د بدن د حیاتي دندو د سرته رسولو لپاره ضروري دی. دریم د وینې د پی ایچ تنظیم د وینې پی ایچ تنظیم دغه رجی تعامل په واسطه ترسره کیږي چې داسې وګورئ دغلته هایدروجن او بایکاربونیټ سره یوځای کیږي دغه کاربونیک اسید جوړوي بیا دا کاربن ډای اکساید اوبو باندې تجزیه کیږي او کاربن ډای اکساید بهر ته خارجیږي. نو په دې حساب باندې دا د وینې د پی ایچ په تنظیم کې هم رول لري. څلورمه دنده د ولټایل یا موفر یا فرار کوونکي غازاتو اطراح کول دي لکه کلوروفارم ایتر امونیا او نور. پنځمه دنده پمپنګ فنکشن دی چې دا د ډیافرام یا حجاب عجز او صدری چې دا د ریتمیک حرکاتو د بطن او صدری جو فشار ته په ریتمیک ډول تغییر ورکوي. دغه عملیه د لاندنیو برخو څخه بطن او د هغې ځای څخه صدر او بالاخره زړه ته د وینې ریټرن اسانوي. څرنګه چې مخکې هم ذکر شوم د تنفس غوره دنده دا ده چې د خارجي بوی څخه اکسیجن واخلي او بدن ټولو حجراتو ته یې ورسوي او هم د حجروي میتابولیزم په پایله کې لاسته راغلی کاربن ډای اکساید د بدن څخه د بدن د حجرو څخه د سږو په لور او بالاخره د هغه ځای څخه د بدن خارجي محیط ته اعتراق کړي. په دې اساس تنفس په څلورو لویو برخو باندې یا څلورو چپټرونو باندې ویشل شوی دی چې دا عبارت دی له اول پلمونری وینټیلیشن یا د سږو تهویه. په دغه برخه کې د سږو او خارجي محیط ترمنځ د هوا داخلېدو او خارجېدو په میخانیکیت باس کی. دوهم د تنفسي غازاتو تبادله یا ریسپیریټری ګیس اکسچینج. په دغه برخه کې هغه اندازه
اکسیجن چې وینې ته داخل شوی دی د بدن د حجرو په لور او همدارنګه د حجروي میتابولیزم په پایله کې لاسته راغلی کاربن ډای اکساید انتقال د سږو په لور انتقال. بیا درته وایم تنفسي سیستم فیزیولوژي په څلور چپټرونو باندې مطالعه کیږي. اول پلمونري وینټیلیشن په دغه برخه کې د سږو او خارجي محیط ترمنځ د هوا داخلېدو او خارجېدو میخانیکیت بحث لاندې کیږي، یعنی څرنګه سږو ته اکسیجن داخلیږي او څنګه کاربن ډای اکساید خارجېږي. دغه اول فصل. دوم فصل کې موږ د غازاتو تبادله یا ریسپیریټری ګیس ایکسچینج لولو. دلته د سږو د داخلي هوا او د پلمونري کاپیلریز د وینې ترمنځ د تنفسي غازاتو یعنی اکسیجن او کاربن ډای اکساید تبادله، چې څنګه اکسیجن وینې ته راځي او کاربن ډای اکساید د وینې نه د سږو دغه د وینې نه سږو ته ځي. دریم فصل کې بیا موږ د تنفسي غازاتو په انتقال باندې یعنی ترانسپورټ آف ریسپیریټری ګیس باندې خبرې کوو، چې په دې برخه کې هغه اندازه اکسیجن چې وینې ته داخل شوی د بدن حجرو په لور همدارنګه د حجروي میتابولیزم په پایله کې د لاسته راغلی کاربن ډای اکساید انتقال د سږو په لور څېړل کیږي. او څلورم فصل کې بیا موږ د تنفس تنظیم یا ریګولیشن آف ریسپیریشن باندې خبرې کوو، چې دلته د پورتنیو تنفسي حادثو تنظیم د عصبي مراکزو او یو شمېر نورو عواملو په واسطه تر بحث لاندې نیول کیږي. دا اوس تاسې نننی درس خدای دې وکړي چې تاسې زده یې کړئ. مننه کار